كلي داسي خلكو كلي ديوس بيتي سو زوايك انا شير وايك انا شير خزو ايمو شير دو ظلم انتخاب پكي چوي كاني دلتا خلق سو دا تن نمري كاني دا كلي داسي خلكو كلي ديوس بيتي سو بیکور چې څوک په بيدرکو په سیګرزي درانه خلک سپکیږي چې په سپکو په سیګرزي زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک را زلمی کیږي په ټوپکو په سیګرزي قدرمنو زمونږ د کام بچی چې دي نو په مزدورۍ باندې په کار باندې ښه ښکلی ښه ښکاري دې وطن لا دې خاورې لا ډېره غټه پیدا ورکي دغه بې بدو خلک تي نقصان نه ورکي قدرمنو زمونږ ډاکومنټري به جاري وي چې ته په ځای نه مونږ سره اوسي زمونږ د کلي او د کور څوک دي زمونږ د کلی او د کور څوک دي ستا نه بغیر زمونږ نور څوک دي ګریوان مې پرېږده ته خبره واوره یه زوروره ستا د زور څوک دي ګریوان مې پرېږده ته خبره واوره یه زوروره ستا د زور څوک دي آواز یې راکه څه شکمن غوندې شو غلی ووی دا خو نور څوک دي خدایه یاران د سید زر ماخله خدایه یاران د سید زر ماخلا زمون د ژوند د تنگ ټکور سو د ظلم انتخاب په کچوي کاني دلته خلق س د تن نمري کاني دا کلی د داسې خلکو کلی دی سپی چې څوک پرانیزي او تڼي کاني مونږ خپل بدبخته بخت ښه پېژنو مونږه خپل بدبخته بخت ښه پېژنو زړونه خو هم زمونږ دپاره شي کاڼي مونږ وخت په داسې لارو سم کړلو چېرته چې په خپو کې تنها ځي کاڼي د ډاکټر امین تنها صاحب د غزل دغه ټول شعرونه اسماعیل ته جواد ته د کیمرې په شا باندې کم کس ناست دی نصرالله خان هغه ته پوښتنه مینه چلی